اوس د ورور دې سوال ته غوږ کېدی وایي چې ما واده کړی 2 کالو نه او زما بچي هم دي ما ته یو 3 خبرې را پېښې شوي دي اولنۍ ما چې واده وکړو د هغې نه یو میاشت بعد تقریبا زما او زما د ښځې په منځ کې جګړه راله او ډېره سخته جګړه راله چې ما هغې ته بدې ردې وویې کنځلې ګزارونه مې وکړو هغې ما له جوابونه راکړو اخره کې هغې چاړه راواغسته او په دې خپل لاس یې کېښوده وي ما طلاقه که که ما نه طلاقی نو زه د خپل لاس دا رګونه شلوم نو یې ما ورته یو طلاق ورکړو چې دا د لاس پرې نه کړي یا دا رګونه ونه شلي د هغې نه 15 کاله بعد بیا زما او زما د ښځې ډېره منځ کې غټه جاښه راله نو ما هغه وواله او ډېر سخت غوسه شوی وم په داسې غوسه کې وم چې هغه صرف الله ته پته ده او ما هغه بیا طلاقه کړه په 2م پیر د هغې د مور په مخ کې د هغې نه بعد بیا 2 هفتې یعنې د دوی کور کې دغه جاښې روانې دي د هغې نه بعد بیا 2 هفتې زما او زما د ښځې په سهار کې جګړه شوه او بیا زموږ د یو بل سره خبرې ورانې شوې نو ما هغې ته دا وویل چې ته 10 پیرې په ما طلاق او په ما حرام یې که ته د دې کور نه ووتې یا د پلانۍ او پلاني کره لاړې دې پرې لوی زما د طلاق اراده نه وه خو دا ما د پلانۍ د کور نه یروله یا د پلاني د کور نه د شپې بیا یې هغې عذر هم پیش کو بیا ما او هغه د کور نه ووتو یو ځای لاړو په چکر باندې سوال دا دی چې دا طلاق شوی دی او که نه اوس راځو ورور دې مسلې ده اول خو د ښځې نه طلاق ورکوه او هغې چاړه راغستې و چې زه څه کوم لاس پرې کوم که تا ماله طلاق رانه کو وسمه ظالم لور ده یا خو دا ډېره بدتمیزه ده چې داسې طلاق دا غواړي او یا دې سړي پوز یې له راوستې ده په هغه کې سړیتوب نشي دوی خو یو ده که نه سیچل خو دی هسې خو داسې نه کېږي ښځه چې چاړه رالي او لاس پرې کوي چې ماله طلاق راکوي یا خو دا ښځه بې ادبه او بدتمیزه ده ډېره او یا دا سړی په داسې مرحله کې دی چې ښځه نوره پوز یې له راوستې ده اوبه یې په سر وړېدلې دي طلاق ماله راکړه نور کار نه کړي ده ورته طلاق ورکړو اول خو دا خبره یاده کوي که چېرته دې رور د یرې د لاسه طلاق ورکړي چې دا ښځه خپل لاس پرې کوي نو دا طلاق نه واقع کېږي ځکه چې دې طلاق د مکره ویلی کېږي یعنې هغه انسان چې په هغه زور زبردستي شوې ده خیال هم دی که نه دی یعنې زور زبردستي یوازې دا نه دی چې سړی ستا په مرۍ چاړه کېږدي چې تا لالو دا هم زور زبردستي ده او دی یریږي چې یاره دا ښځه به خپل لاس پرېږدي نو به طلاق یې نه دي ورکړي و سبحان الله طلاق یې ورکړي سبحان الله یعنی امام ابن القیم په زاد المعاد کتاب کې واقع راوړې ده د عمر بن خطاب رضی الله عنه د زمانې دې ته غوږ کېږدي هغه دا وایي امام ابن القیم وایي صحابه کرامو دا فتوا ورکړې وه چې به چا زور زبردستي وشي د طلاق نه واقع کېږي ځکه چې ده به خپل نیت نه دی ورکړی بیا واقع راوړې ده چې عمر بن خطاب رضی الله عنه پسې یو سړی راغی دا سړی تللی و ځان سره پړي مړي وړي و ځنګل ته وتی او په ونه کې بره ګبین دی نو دی دا پړی مړی وتړو چې دا ګبین راوالي د برې نه او دې ونې ته وختو نو دا ښځه پسې راله دې واقعې ته غوږ کېږدي دی اوس ونه کې دی او ځان ته یې پړي مړي اچولي دي او په دې کې څوک راله ښځه راله نو هغه ښځې ورته دا وویې یا به مې طلاقې یا د باندې دا پړي پرې کړو یا به مې طلاقې یا دا پړي پرې کوم راولېږدم لا تیر به دې مات شي دوه خبرې دي او هغه ډېر لکه الله یې ورته رایاد کړو چې الله نه وویرېږو نه هغه وایي نه فطلقها او دې ته طلاق یې ژوند ډېر اهم دی نو یې ته طلاق بیا دا سړی راغی په عمر بن خطاب رضی الله عنه او ته امیر المؤمنین وی مسله دې ده چې هغې وي چې یا دا پړي پرې کوم یا ماله طلاق راکړي ورته یې وویل خپلې ښځې ته واپس شه فان هذا لیس بطلاق دا هغه طلاق نه دی کوم چې واقع کېږي ولې زور زبردستي شوې ده په خپله مرضي خو نه دی ورکړی او دغه شان د علي بن ابي طالب عبدالله بن عمر عبدالله بن زبیر رضی الله عنهم دې ټول نه داسې فتوې نقل دي او بعض روایتو کې هم راځي چې چا باندې زور زبردستي وشي د هغه طلاق نه واقع کېږي لکه اوس ستا کور ته څوک راننوتو او ستا په سر یې تماچه کېښوده چې ښځې له طلاق ورکړې نه دي پرېږدم نو طلاق به ورکوې که نه به ورکوې بیا دروغ نه دي
تماچې یې یو دا دي بعض واسې بانه جوړه کړې جي وایي زور زبردستي وشوه څنګه لکه مخکې ورځ کې ماته یو کس تپوس وکړو وی زور زبردستی را باندې وشوه ښځې له مې طلاق ورکړو ما څه زور زبردستی وه وی مور مې خفه کېده نو وی چې زویه طلاق وله ورکړه ګینې خفه کېږم دې زور زبردستي بهر کې م څه خیال دی دا خو به د ډېرو پښتنو سره کېږي بیا به ښځې طلاق کوي زور زبردستی یعنی یقیني پکې ستا ژوند ته صحیح خطره وي ډېره زور زبردستی وي نو دا طلاق نه واقع کېږي دویم پیر دی وایي چې ما ښځې له طلاق ورکړو زه په انتهایي غوسه کې وم نو دا یاده کړئ غوسه په درې قسمه یو خو هغه غوسه ده چې بلکل شعور ختم شي دا خو لیونی دی او دا خو جمهور العلماء بلکې ټول علما وایي چې د طلاق نه واقع کېږي چې لیونی شي بلکل دویم قسم غوسه هغه ده چې شعور شتي احساس ورته هم شتي خو دې غوسې دومره رانیولی دی چې د ده په خپلو خبرو کې کنټرول نشتی پوهېږي په خبره یو خو هغه دغه چې لیونی ته جوړ شو خو په هېڅ هم نه پوهېږي دی په دې پوه دی چې زما خبرې د ښځې سره روانې دي او په دې موضوع هم پوه دی په دې هر څه خو غوسې دې درجې ته رسولی دی چې دی خپله خبره یعنی د ده په کنټرول کې نه ده او د خولې نه طلاق وځي نو صحیح خبره دا ده چې دا طلاق هم نه واقع کېږي درېیمه عامه غوسه ده یعنی سړی نه شعور یې ورک شوی دی نه بې کنټروله دی خو ښځې نه خفه شوی دی غوسه شوی دی په څه خبره طلاق ته ورکړو نو دا طلاق واقع کېږي والله اعلم درېیم بیا د ښځې ته ویلي دي دا ماشاءالله دغه د طلاق قصه د ټوله روانه کړې ده بیا یې څه وخت بعد ښځې ته ویلي چې ته په لس پیرې طلاق یې خو که ته چېرته د پلاني یا پلاني کره لاړې کور نه ووتې دا اوس طلاقېږي او که نه نو جواب د دې مسلې دا دی او بیا موږ دواړه د شپې ووتو د کوره یعنی ما نه بخانه وغوښته او بیا موږ ووتو حالانکې دا ورته وایي که د کوره ووتې ته طلاق دی لس پیرې طلاق نو دلته جواب باقي دا دی اول خو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې که چېرته اراده د یرولو وه نو دا مسله به څو پیرې بیان کړې دا بیا څه شو نو څه شی شو چې نه واقع کېږي د څه د قسم یعنی که چېرته مقصد د دې رور یرولو چې دا ښځه د کور نه نه وځي نو بیا خو دلته دا د قسم کفاره ده که چېرته دغه کار وشي کوم چې یې کړی او که اراده د طلاق بیا طلاق شو ورسره دا مسله ده چې لس پیرې طلاق کوي لس نه که سل پیرې ورته ووایې او زر پیرې ووایې نو راجح قول دا دی چې دا یو پیر طلاقېږي لس پیرې څوک طلاقېږي یو سړی ښځې ته وایي ته لس پیرې طلاقې وشو مانځه نه بعد موږ ذکر وایو درې دېرش پیرې سبحان الله درې دېرش پیرې الحمدلله څلور دېرش پیرې الله اکبر اوس که څوک داسې ووایي چې الله اکبر درې دېرش پیرې الله اکبر څلور دېرش پیرې سبحان الله درې دېرش پیرې الحمدلله درې دېرش پیرې دا څو حسابېږي او درې دېرش وي ته وایي طلاق یې سل پیرې اکثر مفتیان ولا دا فتوا ورکړي به سل پیرې طلاق سل پیرې طلاقېږي څنګه طلاق خو دي درې بیا دا درې ولې الله ذکر کړي دي دې دپاره الله په هر کار کې حکمت چې یو طلاق په یو وخت کې واقع کېږي د هغې نه باید گنجایش دي چې دا ښځه خاوند لږ سوچ وکړي کېدای شي واپس شي او دا ژوند یې اخیستی شي نو چې درې دې په یو ځای واقع کړو هغه حکمت د دې درېو هغه دې ورک کړو بیا ولې شریعت درې ښولي بیا ضرورت و چې درې ښو نو راجح قول دا دی دا ما نورو ځایونو کې تفصیل ذکر کړی دی هغه تفصیل نه ځم هغې دپاره هغه سوالات یا بیانونه واورئ چې په یو مجلس کې په یو وخت کې یو طلاق واقع کېږي بیا دی وایي چې شپې موږ ووتو نو که چېرته د ده مطلب دا و چې که زما د اجازت نه بغیر ووتې نو ته به طلاق یې او دلته اوس د اجازت ورکړو چې وتی شي نو بیا خو په هېڅ هم نشي ځکه چې دی وایي چې زما د اجازت نه بغیر دلته د اجازت ورکړو او که چېرته مطلب یې دا و چې د پلاني یا پلانۍ کره به نه ځي او دا هغه پلاني کره لاړی شي نو بیا به د قسم کفاره ده او نه طلاقېږي والله اعلم